کله چې موږ دا کار پیل کړ زه حتی نه پوهېدم چې طالبان څوک دي نه مې پوهه درلوده چې دوی څومره توندلارې دي او یا اصلي فکر یې څه دی خو د طالبانو په اړه یوه خبره دا وه چې هغوی د تیلو او د ګازو د سوداګرۍ په اړه هیڅ معلومات نه لرل خو نظر دا و چې هغوی امریکا ته راوستل شي او له طالبانو سره دا باور رامنځته شي چې موږ یو رښتینی شرکت یو مارټي میلر په پټه د طالبانو د مشرانو یو ډله د ټکساس ایالت د شوګرلینډ ښار کې د یونیکال مرکزي دفتر ته ور وبلله هیڅ رسنۍ دا پیښه نشر نه کړه ما ځینې مجسمې لرلې چې ما له انډونیزیا څخه راغوښتې وې دا د انسانانو بڼې وې چې د لرګي څخه جوړې وې او لوڅې وې نو ما د اسلامي علماو له ډلې څخه یو استاذ ته وویل چې زما کور وګوري کله چې هغه دا مجسمې ولیدې ویې ویل دا به له طالبانو سره کار ورنه کړي هغه وویل د کثافاتو تورې بوجۍ لرئ ما ویل هو هغه وویل نو موږ به پر دوی بورقې واچو همداسې مو وکړل موږ د طالبانو له ویرې پر مجسمو هم بورقې واچولې مارټي میلر د یونیکال د تیلو شرکت مرستیال رئیس و هغوی غوښتل چې د افغانستان د طالبانو تر واک لاندې سیمو کې د تیلو او ګازو یو لوی پایپ لاین جوړ کړي خو دا خبرې اترې به د طالبانو په اړه د امریکا پر بهرنۍ تګلارې څه اغېز وکړي The Afghan capital of Kabul is preparing for د افغانستان پلازمینه کابل د یوې نوې دورې لپاره تیاری نیسي بهرني ځواکونه تر ډیره وتلي دي او اوس د هیواد امنیت د افغان پوځ او پولیسو پر غاړه دی خو په 2014 کال کې د طالبانو پر وړاندې په جګړو کې 15,000 تنه ووژل شول سره له دې طالبان تل د لویدیځ دښمنان نه وو نن د طالبانو پخوانی د بهرنیو چارو سکرتر د کابل په یوه ښه سیمه کې په کلک ساتل شوي کور کې ژوند کوي د 1990 کلونو پر مهال هغه د امریکایي تیلو شرکت یونیکال سره په خبرو کې ښکیل و د اول وختو کې ما یاد دي چې د یونیکال څخه ویتونه راغله یا طالبان راغله هلته د طالبان له اړخه دلچسپي وه چې د افغانستان د اعمار او د بازسازۍ لپاره په دې مورد کې علاقمندي وښیي دا ترانزیټ تېروي او که دلته کار وي دا د افغانستان په خلکو ګټه ولې طبیعي خبره ده چې کوم هریت ته راځي د کوم هېواد سره ارتباط لري او بیا دلته غټه پانګونو سره راګزاري کوي هغه په روابطو باندې هم مثبت تاثیر رسوي اول هدف په افغانستان کې د اقتصادي وضعیت بهتري کېدو مسله وه په 1990 کال کې پر افغانستان د شوروي یرغل راهیسې دا هیواد تل په جګړه کې ښکیل پاتې شوی د افغان پاڅون پر مهال مجاهدینو د روسانو پر ضد له امریکا او برېټانیا څخه پراخ پوځي ملاتړ ترلاسه کړ د شوروي یرغل په 1989 کې پای ته ورسید او 2 کال وروسته شوروي اتحاد هم ړنګ شو د یونیکال اجرایوي رئیس جان ایمل د شورویانو له لوېدو وروسته یو فرصت ولید
په هماغه وخت کې شوروي اتحاد ټوټه شو او چین پرمختګ وکړ. موږ یو لوړپوړی کس درلود چې د پخواني شوروي سیمو ته سفر کاوه څو فرصتونه ولټوي. موږ پوه شو چې ترکمنستان د نړۍ په کچه سترې د غاز زیرمې لري. دا زیرمې مخکې د شوروي لخوا کارېدې خو له ړنګېدو وروسته نورې نه کارېدې ځکه روسیې خپل د سایبریا غاز بازار ته راوړ. د ترکمنستان د غازو پراخې زیرمې لرلې خو بازار یې نه درلود. So Turkmenistan was stuck with reserves and no market. Yunokal wanted to build 2 pipelines, one for oil and one for gas. The pipelines would go from Turkmenistan through Afghanistan, Pakistan and India, a distance of well over 1,700 kilometers. Construction costs would be close to $10 billion. Afghanistan could earn $400 million per year in transportation costs, which would more than double the Afghan government's income at that time. It's a wonderful idea. دا یو ډیر ښه نظر و. ډیر دلایل و چې ولې باید عملي شوی وای. تر ټولو مهم یې اقتصادي ګټې وي. خو ټوله سیمه له کړکېچه ډکه وه. پاکستانیانو له افغانانو سره ستونزې لرلې. افغانان له پاکستانیانو سره. ترکمنان پر دواړه شکمن وو او بیا هند او پاکستان هم وو. دا ټوله یوه لویه ګډوډي وه. موږ فکر کاوه که داسې یوه لویه پروژه پیل شي چې قزاقستان، ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هند پکې شریک وي نو دا به ټولو ته ګډې ګټې ورکړي او کیدای شي چې خلک سره نږدې کړي او حالات نورمال شي. That might help bring them together to calm things down and where they start working together instead of being at odds with each other all the time. There was a power vacuum after the د withdrawal. شوروي ځواکونو له وتلو وروسته د واک تشه رامنځته شوه او سیمه ییز قومندانانو د کورنۍ جګړې پر مهال پر سیمو جګړه کوله. In the north, people gathered په شمال کې خلک د شمالي ټلوالې تر شا راټول شوي ول چې مشري یې احمدشاه مسعود کوله. in the south and east. د جنوب ختیځ په سیمو کې بل غورځنګ را څرګند شو. هغوی ځانونو ته طالبان ویل. They called themselves the Taliban. Before becoming an جولی attorney, سیرس چې مخکې د پینټاګون د استخباراتي شنونکي په توګه کار کاوه د افغانستان له سرچینو څخه خبرداری ترلاسه کړ چې یونیکال له طالبانو سره ډیر نږدې شوی. with the Taliban. Worldwide, there was a very broad perception that Unocal was working with. په نړۍ کې دا پراخ باور و چې یونیکال د امریکا له حکومت سره یوځای طالبان د افغانستان د ثبات یوازینۍ لاره ویني. ځینو هیله لرله چې دا پایپلاین به افغانستان ته ثبات راوړي. خو ما دا نه خوښوله چې دا ثبات به د طالبانو تر واک لاندې وي. I think an effort or hopefulness on the part of some that if this pipeline could be put through, it could be a source of stability or development for Afghanistan. I personally didn't like the idea that that stability would mean that the Taliban would be in charge. With the civil war کله raging, چې کورنۍ جګړه روانه وه مارټي میلر افغانستان ته خپل لومړی سفر وکړ. Afghanistan. At the time, there were په هغه وخت کې شپږ یا اووه جګړه مار قومندانان وو چې له یو بل سره په جګړه کې بوخت وو او افغانستان د اوسېدو لپاره خوندي ځای نه وو. لومړنی څه چې ما ولیدل بشپړه ویجاړي وه. دې ماته د دویمې نړیوالې جګړې وروسته د جرمني انځورونه راپه یاد کړل. of pictures I'd seen of Germany post World War II. The Taliban headquarters. د طالبانو مرکزی دفتر یو کور و چې لا هم په خپل ځای دی. خو په کور کې هیڅ فرنیچر نه و. مونږ پر ځمکه ویده کېدو. ما له ځان سره یو ډول ګرځنده ننداره لرله ځکه هلته برېښنا نه وه نو د سلایډ پروجیکټور امکان نه و. خو ما ځینې نقشې، چارټونه او انځورونه درلودل چې د پروژې تشریح کوله او دا مې وروښودل چې ګټې یې څه دي. هغوی دې ته ډېر لیواله وو. Basically to describe the project and to tell them what the benefits would be, and they were very interested.
The message was always, تل دا پیغام ورکول کېده که تاسې له یو بل سره جګړې بندې کړئ یو حکومت جوړ کړئ چې د ملګرو ملتونو لخوا ومنل شي څو موږ وکولی شو د نړیوال بانک او د آسیایي پراختیایي بانک تمویل ترلاسه کړو نو بیا کېدای شي چې یو تړون وکړو But the Taliban were خو on the طالبان د برید او پرمختګ په حالت کې وو هغوی شمالي ټلواله له مزار شریف او کابل څخه وشړله They then controlled او بیا most. د هیواد ډیره برخه تر خپل کنټرول لاندې راوستله محمد نجیب الله چې د شوروي د اشغال پر مهال ولسمشر و د شمالي ټلوال لخوا ژوندی پرېښودل شو طالبانو ونه بخښه هغه له خپل ورور سره یو ځای په دار وزړول شو Kohle was first tortured, castrated, and then hanged alongside his brother. Julie Sears travelled in جولي secrecy سیریس to په کال 1998 کې په پټه کابل ته ولاړه څو د نوي رژیم په اړه معلومات ترلاسه کړي So I had gone into کله Kabul چې when it was کابل held by د the طالبانو تر Taliban واک لاندې secretly, و زه په پټه د یوې basically افغاني dressed ښځې په as څېر an په Afghan ورقه کې ښار ته woman in a ننوتم burqa. هغوی راته ډېر پردي ښکاره شول They seemed very foreign to me. When the Taliban came in power, کله چې طالبان واک ته ورسېدل هغوی خپل حکومت اعلان کړ خو د حکومتدارۍ تجربه یې نه لرله د طالبانو مشران زیاتره دیني زده کوونکي وو چې په مدرسو کې زده کړې کړې وې د دغو مدرسو نصاب داسې نه و چې هغوی وکولی شي له نړیوالې ټولنې سره تعامل وکړي curriculum there زما په اند ستونزه همدا وه capable to enable them to work with the international community. That was the problem, I think. America's concern د about یونیکال د پایپلاین تر پروژې وړاندې د امریکا اندېښنه د افغانستان په اړه ډېره کمه وه خو د تیلو او غازو خبرې اترې د کلینټن د ادارې پام افغانستان ته واړو Yunical wasn't the only یونیکال یوازینی شرکت نه و د ارجنټاین شرکت بریډاز هم غوښتل له طالبانو سره د پایپلاین تړون also وکړي trying to do a deal with the Taliban. بریډاس په نسبت باندې دا لویه وه بریډاس وروسته مذاکراتو ته داخل سو هغه دومره زیاته نه وه پېژندل سوې او د طالبان هیئتونه ولاړل هغه پروژې چې په امریکا کې یونیکال ترسره کړې وې هغه یې وکتلې د نږدې سره او دا راز The Taliban delegation د arrived. طالبانو پلاوی د 1993 کال په ډسمبر کې یونیکال دفتر ته ورسېد Marty came home one day. مارټي یو ماښام کور ته راغی او ویې ویل څه فکر کوې که د طالبانو پلاوی د ماښام ډوډۍ لپاره کور ته راولو زه ډېره ساده وم فکر مې وکړ ښایي ښه به وي چې زموږ کور وویني او پوه شي چې موږ عادي خلک یو نو ما ومنله I was pretty naive. Maybe they come and see Americans home and realize that we're average, regular people. Maybe it would, be good for them to do this. So I agreed to do it. Caroline and Marty Miller did their کارولاین او مارټي میلر هڅه وکړه چې طالبان خوابدي نه کړي هغوی ټول مذهبي انځورونه لرې کړل خو د کرسمس ونې یې لرې نه کړې Christmas trees. The year that the په Taliban هغه کال کې زموږ په کور کې اووه د کرسمس ونې وې ځکه د خیریه مراسمو لپاره مو تیارې کړې وې طالبانو ته دا ډېر عجیبه وه او نه پوهېدل چې دا څه معنا لري mind, they couldn't figure out what that was all about. And I think they were trying to make a connection between a Christmas tree and the birth of Jesus Christ, they're trying to make a religious connection with what's this Christmas tree all about. They never did understand, I don't think. In the days that followed, the Taliban leaders got a guided tour. وروسته طالبانو د مارټي د زیږون ښار وکوت It all started with دوی د هوسټن ژوبڼ د ناسا فضایي مرکز او بیا یو لوی سوداګریز بازار ته لاړل هغوی جامې جورابې او د ژمي جاکټونه واغیستل stockings, combs, and cold weather jackets.
They stayed at a motel that was across the south. هغوی په هوټل کې اوسېدل او هوټل والا به هر ورځ کټونه او بسترې ورته سمولې. موږ وروسته پوه شو چې هغوی هیڅ په کټونو کې نه وده کېدل ځکه هغوی عادت داسې و چې پر مځکه به وده کېدل. And I guess that's what they're accustomed to. As a whole, the Western culture is totally. په ټوله کې د لویدیځ کلتور له ختیځ کلتور سره بشپړ توپیر لري، خو هغوی امریکا یو پرمختللی هیواد وباله او ډېر متاثره تې شول. Society in a progress, government. The impression I got is they were وروسته دوی د یونیکال د سمندري پلیټ فارم لیدنه وکړه او د مکسیکو په خلیج کې د تیلو ستر تاسیسات ولیدل. دا هر څه ورته ډېر حیرانوونکي وو. the complexity of things. They were pretty well blown away by it. The next leg of their journey took them وروستی تمځای یې واشنګټن ډي سي و. هلته یې د بهرنیو چارو وزارت له لوړپوړو چارواکو سره ولیدل. and petroleum resources. The United States were trying their best امریکایانو هڅه کوله چې طالبانو سره مذاکرات وکړي ځکه هغوی ټول هیواد نیولی و. سټیټ ډپارټمنټ ماته وویل چې دا مذاکرات ورسره ته وکړه، نو هغوی یې دې اتاق ته راویستل. په دې اتاق کې به کارمندانو پتلون او ټایي سره ناست وو، خو بیا طالبان راغلل چې غټ کمیسونه، لونګۍ او غټې ګیرې پرېښې وي. نو موږ وویل چې هېڅ ستونزه نشته، دا افغانان دي. نو ما ورته له فضا څخه د افغانستان اخیستل شوي عکسونه وښودل. هغوی حیران ورته پاتې شول او ویل چې تاسو زموږ هیواد ته ګورئ. ما ورته ویل هو، موږ ستاسو هیواد ته ګورو او تاسو هم دا کار کولی شئ. موږ به درته چل در زده کړو. All you need to do is come over here and get educated in this stuff. The Taliban were interested in the project. They were keen on making it happen. They never did. طالبان هم ورته لیواله وو، خو دوی د ملا عمر له مستقیم اجازې پرته هیڅ تړون نشو لاسلیک کولی. Specifically, that Mullah Omar was behind it. There are hardly any pictures. د ملا محمد عمر ډېر کم انځورونه موجود دي. په یو نادره ویډیو کې هغه هڅه کوي چې ځان په یو څادر کې پټ کړي. Behind a blanket. څه چې کندهار کې وم نو ما طالبانو ته ویل چې زه غواړم د ملا محمد عمر سره ووینم، خو هغوی ویل چې نه، ته هغه سره نشې لیدلی. You're not senior enough to see the Mullah Omar. While Yunukal was in dialogue with the Taliban about the pipelines, په همدې وخت کې یو بل مهم کس افغانستان ته راغی، اسامه بن لادن. Osama bin Laden. This son of a Saudi construction. هغه د سعودي د یو شتمن ساختماني شرکت زوی و او د شوروي پر ضد جګړو کې برخه اخیستې وه. Soviet Union. He returned to Afghanistan هغه په 1996 کال کې د افغانستان ته راستون شو. to leave the Sudan. نه کوم خپلوي درلوده، ژبه یې جلا وه، وطنونه یې جلا وه. ولې دې شک نه و چې هغه په افغانستان کې جهاد کړی و. د جهاد یو پخوانی ملګری و، مسلم و، مګر توپیرونه هم وه او مشترکات هم وه. In Afghanistan, مارټي میلر او یونس خان د محلي کارګرانو د روزنې مرکز جوړ کړ. بیله دې چې پوه شي دا مرکز د اسامه بن لادن د کور ترڅنګ و. And I'd never heard of the guy before. I didn't know who he was. کله چې دې ته فکر کوم نو ډیر زیات وویریږم ځکه هغه ځای د اسامه کور ته ډیر زیات نږدې و. Even at that time, I think the state. حتی په هغه وخت کې زما په اند بهرنیو چارو وزارت ډیر خوښ و چې طالبان ټول هیواد کنټرول کړي او مسعود له صحنې ووځي. موږ په هغه وخت کې نه غوښتل طالبان خپل دښمنان کړو. داسې یو فکر لا هم موجود و چې طالبان له بن لادن څخه ډیر جلا دي او موږ کولی شو په پای کې له طالبانو سره خبرې وکړو سو بن لادن وباسي، نو بیا به زموږ ستونزې حل شي. د کلینټن ادارې هم خپلو هڅو ته دوام ورکړو چې طالبانو پر حکومت اغیز وکړي.
کلینټن بویل چې زه هڅه کوم د دوی چلن بدل کړم او زه په دې باور لرم چې باید له خپلو دوستانو او دښمنانو دواړو سره خبرې وشي. خبرې کول د هغوی د کړنو منل نه دي. له لومړۍ ورځې څخه د کلینټن ادارې هڅه کوله چې پر طالبانو فشار راوړي. لومړی یې وهڅول، بیا یې فشار پر زیات کړ تر څو طالبان خپل دریځ بدل کړي. هغه په امریکا جګړه اعلان کړې وه او په تنزانیا او کینیا کې د امریکایي سفارتونو هممهاله بمباري امریکا دې ته اړ کړه چې له هغه سره جګړه پیل کړي. له همدې وروسته موږ هڅه کوله چې هغه له منځه یوسو. On the 20th of August 1997, د 1990 کال د اګست په 20 ولسمشر کلینټن امر وکړ چې پر افغانستان کې د القاعدې پر څو اډو کروز توغندي ویشتل شي. 4 اډې ویجاړې شوې، 25 کسان مړه شول، اسامه بن لادن بچ پاتې شو. له دې وروسته یونیکال له دې پروژې څخه لاس واخیست، خو د فرانس استخباراتو راپور ورکړی چې د پایپلاین نظریه لا ژوندۍ پاتې وه. The United States was thinking they were pressuring the Taliban to... امریکا فکر کاوه چې د پایپلاین د خبرو له لارې پر طالبان فشار راوړي تر څو بن لادن وسپاري، او طالبانو بیا فکر کاوه چې د همدې خبرو له لارې امریکا له بن لادن څخه لرې وساتي. پایپلاین د فشار یوه وسیله وه. Pipeline issue was a leverage in preserving his country from US strikes and avoiding to take a decision on bin Laden. حتی القاعده هم په دې خبرو کې دلچسپي درلوده. د محمد عاطف په یو یادښت کې ویل شوي چې که طالبان له امریکایي شرکتونو سره اړیکې وساتي نو د القاعده امنیت به خوندي وي. US diplomats, their security, Al-Qaeda's security was guaranteed. په ختیځه افریقا کې د سفارتونو بریدونو د طالبانو او بن لادن اړیکې وازمویلې. ویل کېږي چې مولا عمر له هغه سره سخت اختلاف وکړ. د هغې برید د مولا عمر د خلافت پلان ناکامه کړ چې هغه په افغانستان کې غوښته. الله اکبر. که چیرې هغه فکر د القاعده سره بالفرض وسي، خو زه فکر نه کوم چې طالب ورسره ملګری دي. طالب د هغو سره په دغه فکر کې نه ملګری. صرف طالب د هغو په اسلامي اخوت باندې قانع او په دې باندې دغه چې دلته وساتل شي. د دې کار اعلان یې نه اخیستي چې حتی بندیزونه پر لګېدلي وو چې تاسې به د افغانستان د خاورې څخه په یو ځای باندې ملا نه کوو. د امریکایانو د راتګ د افغانستان د جنګ شروع کولو لپاره یو ښه بهانه شوه. یو پروپاګاندا ده، یو بهانه ده. اگزاکت لغت نه، بیا یو ظاهري ریزنس، یو ظاهري دلیل شو. Towards the end of the 90s, د 90مې لسیزې تر پای پورې پایپلاین نور د خبرو برخه نه وه. امریکا شاوخوا 10 ځله غوښتنه وکړه چې بن لادن وسپارل شي، خو طالبانو واضح ځواب ورنه کړ او خبرې ناکامې شوې. خبرې ناکامې شوې. موږ چې هر څومره هڅه وکړه هغوی همدومره سختدریځ شو د اسامه بن لادن په اړه. چونکې د افغانانو دا طبیعت دی چې څوک مهمان نوازه خلک دي. طالبانو دا عار په ځان باندې نه وړي او دا عار آینده ځان ته نه پرېښوي چې دا خلک دا عار په دوی باندې ووایي، نو دا طالبانو په دغه نسبت نه کې قبول. کله چې جورج بوش په 2001 کال کې واک ته ورسېد، هغه بیا هم هڅه وکړه چې بن لادن وسپارل شي او د پایپلاین پروژه بیا پیل شي.
In په Berlin, 2001 جولای میاشت کې په 2001 کال جولای میاشت کې د وروستۍ مهمه ناسته وشوه. امریکا طالبانو ته یو ډول اختیار ورکړ، یا به شتمني مني یا به له زور سره مخ in the شي. region. At a point during these talks, there's a US representative that would make this ultimatum that you'll have either the carpet of gold or the carpet of bomb. The Americans had informed their allies during a meeting in Germany of their plan to invade Afghanistan in the autumn before the first snowfall, which is what they eventually did. So we knew it was coming. The question was, do we sit back and wait, or do we surprise them with a preemptive strike? It was a very bad incident. وروسته د سپتمبر 11مې پیښه وشوه. دا ډېره غمجنه پیښه وه چې بې ګناه خلک پکې ووژل شول. Some people were being killed. زما خپل په دې نسبت باندې چې د افغانستان د سبب د خرابي ګرځېده ځکه چې طالبانو دوی ته اجازه نه ورکول هم په دې نسبت باندې چې افغانستان خراب نشي جوړ شي. داسې نه چې یوازې د ټولو طالبانو سره داسې فکر و چې کاشکې دا کار سوی نه وای. The Taliban offered to extradite. طالبانو وړاندیز وکړ چې بن لادن دریم هیواد ته وسپاري، خو امریکا دا پریکړه کړې وه چې هم اسامه او هم طالبان له منځه یوسي. د اکتوبر په 1 امریکا او برېټانیا پر افغانستان برید وکړ. The Northern د Alliance شمال ټلوالې له دې حالت ګټه واخیسته او د طالبانو حکومت ړنګ شو. unraveled. On the 20th of November 2001, the capital city of Kabul. کابل سقوط وکړ او حامد کرزی د ولسمشر په توګه وټاکل شو. After 13 له years, 13 کلنې جګړې وروسته اوس هیڅ پایپلاین نشته. طالبان یو وار بیا په خپو درېدلي او هیڅ قسم مذاکرات نه مني. Afghanistan افغانستان ډېرې طبیعي زیرمې لري خو د جګړو له امله نه دي کارول شوي. ځینې جیولوجستان وایي چې دا هیواد د منرالونو او هایدروکاربن له پلوه ډېر غني دی. د تعجب خبره دا ده چې دوی بیا هم دومره بېوزله دي. لومړی دوی له دې سرچینو څخه خبر نه و او وروسته بیا د جګړو له امله چا ونه شو راویستلی. when the Soviet په Union 1909 کې د شوروي اتحاد یرغل هم د منابعو له امله و. وروسته جګړو هر څه وځپل. Well, it's at risk of deja vu all over again. په پای کې ځینې شنونکي وایي چې طالبان به د افغانستان د راتلونکي برخه وي او که سوله غواړي باید هغوی هم په نظام کې شامل شي. I would say peace, not necessarily yet prosperity in Afghanistan. They're going to have to be part of that fabric of society. My short explanation for what happened is, unbeknownst to us, یو کس داسې پایله اخلي چې اسامه بن لادن مخکې له دې چې امریکا طالبانو ته اقتصادي ګټه وښایي هغوی په خپل نفوذ لاندې راویستي وو. the benefits of foreign investment, which is a very complex benefit to try to describe to non-business people when the competition is pouring money in for AK-47s and rocket launchers, which they did understand. That's all he understood. Looking back, I have to say I was terribly naive. Henry Kissinger said, او لکه څنګه چې هنري کسنجر ویلو دا پروژه پر تجربه د هیلې بریا ده او داسې رښتیا هم وه. content in that pithy little comment, and it proved to be true.